که چیرته تاسو ټیک ټاک ته ویډیوګانې اپلوډ کوئ او ستاسو په ویډیو باندې لایکس او فالو نه راځي، نو دا ستونزه به درنو لیدونکو تاسو څنګه حل کوئ؟ سلامونه درنو دوستانو، زه مجتبی شمیم یم. نن د دې مکمل معلومات تاسو ته درکړم چې تاسو به په ټیک ټاک کې ویډیو څنګه اپلوډ کوئ او کوم هغه مهم کارونه به تاسو کوئ چې ستاسو ټیک ټاک ویډیو باندې فالو او لایکس راشي. نو هیله ده چې تر پایه زما ویډیو وګورئ او دا طریقه تاسو زده کړئ چې ستاسو ویډیو باندې به لایکس او فالو څنګه راځي او ستاسو ویډیو فاریو ته لاړه شي. نو راځئ چې ویډیو شروع کړو او دا طریقه تاسو ته وښیم. درنو دوستانو، مخکې ما تاسو ته وویلې چې په ټیک ټاک به لایک او فالو څنګه راولئ. نو اوس راځو تاسو ته عملاً دلته تاسو ته یو څو سټیپونه ښیم، دا به تاسو په خپل ټیک ټاک کې وکړئ. نو انشاءالله په تاسو باندې به فالوورز هم راځي او لایکونه هم درته راځي. نو راځو ویډیو شروع کوو. اول به تاسو راشئ خپل ټیک ټاک ته. ټیک ټاک ته چې کله تاسو راغلی، زه په دې نورو بخشو تاسو ته خبرې نه کوم، صرف په هغې بخش کې په دې ویډیو کې تاسو ته زه خبرې کوم چې ستاسو ویډیو به وایرل کیږي، یعنې تاسو د باندې به فالو هم راځي او لایکونه به هم در باندې راځي. نو تاسو به راشئ دلته دیزي ته. دلته چې تاسو کله راغلی، تاسو به په دغې علامه باندې کلیک وکړئ. دغه درې خطونه چې دي پاس سر کې دي ښي لاس ته چې ښکاري، دغلته به کلیک وکړئ. دلته چې تاسو کله کلیک وګورئ، هلته یې لیکلي دي سیټینګ ان پرایویسي، په دې باندې به کلیک وکړئ. په دې چې کله کلیک وکړو، دلته ډېر سیټینګونه تاسو ته راخلاصوي. دلته به تاسو په دې پرایویسي باندې کلیک وکړئ. ګورئ، په پرایویسي چې کله تاسو کلیک وکړو، نو دلته وګورئ هلته یې لیکلي پرایویټ اکاونټ. نو دا به تاسو نه آن کوئ، دا ما آن که، دا به تاسو نه آن کوئ، بیرته به یې آف کوئ. دا به تاسو همسې آف کې پرېږدئ. نور د پاس سیټینګو کې تاسو څه مه کوئ. لاندې چې راغلی، دا لاندې څه سیټینګونه چې دي دا به ټول تاسو آن کوئ. ګوره، زه دې دپاره آف کوم چې تاسو پرې پوه شئ. بیرته مې آن کړو، دا به آن کوئ. دا هم چې آن کړو، کامنټ دی. کامنټ چې دی دا به ایوری ون دی زما، دا به تاسو هم دې ایوری ون کې پرېږدئ. منشن ان ټیکس دی، دا به هم په ایوری ون کې پرېږدئ. ګورئ زما اکاونټ په ایوری ون کې دی. دا وګورئ، ما ټول په ایوری ون کې پرېښی، ایوری ون ټول مې ایوری ون کې پرېښی. دا به ټول تاسو ایوری ون کوئ. دا پروفایل وی اخر کې وګورئ، دا هم آن کوئ. بس دا مهم ما یو دغه چې ما تاسو ته ویلې. اوس تاسو به راشئ، ډېر یو مهم بخش ده چې په هغې باندې ما تاسو ته زه اوس مکمل معلومات درکړم چې هغه ډېر مهم دی. تاسو به راشئ که غواړئ چیرته خپل ټیک ټاک. نو درنو دوستانو، وګورئ دا ویډیو ما خپله راواغسته، غواړم چې دا زه خپل ټیک ټاک ته اپلوډ کړم. نو دا چې کله ما راواغسته، دا به تاسو نیکسټ کوئ. په نیکسټ چې تاسو کله کلیک وکړئ، وګورئ درنو لیدونکو دغه سټیپونه ډېر مهم دي. کله چې تاسو دلته راغلی، لاندې وګورئ الو کامنټ. خو خیر، زه اول دغه مهم بخشونه باندې تاسو ته خبرې وکړم. دلته چې تاسو هر نوم ورکوئ، مثلا زه اوس دلته لیکم د یوټیوب، وبخئ، یوټیوب. بیا مثال فرض مثال زه لیکم ایرن منی، یعنې ما ولیکل چې د یوټیوب نه پیسې څنګه دغه کېږي، ایستل کېږي یا ګټل کېږي. نو دا چې تاسو ولیکم، ما خو صرف د خپلې ویډیو ته اوس نوم ورکړو. اوس راځم، تاسو به څه وکئ، دلته وګورئ یو دانه پکې دی، ګوره لیکلي پاس، یو منشن دی، یو ویډیوز دی، یو هیشټیګ دی. هیشټیګ چې دی ډېر یو مهم بخش دی په ټیک ټاک کې. زه اوس لاندې دلته راځم، تاسو به یو فاصله ورکئ، هیشټیګ باندې به کلیک وکئ. په هیشټیګ هم چې کلیک وکړو، دلته اټومیټیک تاسو ته یو هیش ښیي. ګورئ، که تاسو مثال د ستاسو ویډیو د سپورټ په بخش کې، فرض مثال د کرکټ په بخش کې، نو تاسو به هیشټیګ د کرکټ مطابق ورکئ. یا مثلا ستاسو ویډیو د ټیک ټاک په باره کې ده، هیشټیګ به د ټیک ټاک په باره کې ورکئ ورته. تاسو داسې مه کوئ چې ستاسو ویډیو تفریحي ویډیو وي او هیشټیګ هم ورته مثال د راشد ورکړئ، راشد خان، یا هم د کرکټ هیشټیګ ورکړئ، یا هم د فوټبال هیشټیګ ورکړئ. ستاسو ویډیو چې څه شي باره کې ده، هیشټیګ تاسو ورته د هغې مطابق ورکئ. هیشټیګ به تاسو سره کم لیکئ، اوس یې تاسو ته زه ښیم. هیش هم چې اول ولیکئ، اول به ولیکئ هیش شارټ، هیش شارټ دلته به ولیکئ. بیا به ولیکئ هیش هم چې ولیکو، بیا به ولیکئ زما دا ویډیو چې ده د یوټیوب په باره کې ده.
اوس د یوټیوب نه مخکې زه لیکم ټیک ټاک دا به ورکوي ورته. دا وګورئ دلته راغی ټیک ټاک ما چې ټیک ټاک هیشټیګ مې ورکړ ګوره ټول ما ته راغله. اول ټیک ټاک هیشټیګ وګوره څومره کسانو دا دغه کړی دی استعمال کړی دی 300 دا وګورئ دوستانو دومره دی چې زه په لوستلو کې پاتې راغلم دومره ویور دی دغې اخیستي دي بیلیونه ویو اخیستي دا دویمنۍ وګورئ 920.5 بیلیونه 210.6 بیلیونه 127.8 بیلیونه یعنې دومره دغه وایرل دي دا هیشټیګونه دا تاسو ورکوئ نو په تاسو به حتما به په تاسو فالو او لایک راځي. اوس د ټیک ټاک نه بعد به تاسو شی ورکوئ یو فاصله به ورکوئ هیش به ورکوئ نه وبخښئ ما اټ ورکه دا منشن دپاره استفاده کیږي هیش زه ورکوم هیش هم چې ورکه دی نه پس به ستاسو ویډیو چې شي باره کې ده هغه هیشټیګ به تاسو ورکوئ ورته. اوس مثلا ما د یوټیوب باره کې جوړه کړې یوټیوب دا وګورئ 1.5 کې هیشټیګ دا استفاده شوی دا وګورئ یوټیوبرو ډېر هیشټیګونه راغله نو دا اولنی چې دا ډېر مشهور دی زه همدغه ورکوم ورته دا به تاسو وکئ په خپل دغې کې. ورپسې به تاسو څه شی وکئ منشن که تاسو منشن کې غواړئ کوم بل مشهور ټیک ټاکر را منشن کوي نو را منشن به یې که زه نه را منشن کوم. نو دویم چې دی ټیک پیپل دی که غواړئ تاسو کوم کس د خپل پوسټ کې ټیک کوئ نو دا به ټیک کوئ دیز نه ټیک کیږي دا ټیک خانه به ټیک مار کوي دیز نه ټیک کیږي دا هم ډېر مهم بخش دی خو زه فی الحال څوم ځان سره لاندې چې تاسو راغلی ګوره د اول یې لیکلی ټیک پیپل دویم کې دی اډ لینک دا دریم وګورئ هو کان واچ دیس ویډیو دا چې دی صرف په فرینډس کې دی تاسو به دا په فرینډس کې نه پرېږدئ تاسو به یې څه وکئ ایوری ون به یې کوئ ایوری ون هم چې که وګورئ الو کامنټ دا هم تاسو آن کوئ الو ډیوټ دا به هم آن کوئ او الو سټیټچ دا چې دی دا به هم آن کوئ سټیج او بل چې دی سیف ټو ډیوایس دی که غواړئ چې دا ویډیو په ستاسو په موبایل کې پاتې شي نو دا به آن کوئ او که غواړئ چې پاتې نه شي مې آن کوئ یعنې د ډاونلوډ دپاره ده دا بخش چې دی د ډاونلوډ دپاره دی خو زه فی الحال نه حل کوم دا د فالوورز او دغې دپاره کوم مهم بخش نه دی نو دلته به تاسو په دې پوسټ باندې کلیک وکئ ستاسو دا ویډیو به پوسټ شي او په ضمانت سره په تاسو باندې فالو او لایکس راځي. نو دا ویډیو چې ما مجتبی هاشمي درته چمتو کړې وه تر بلې معلوماتي ویډیو پورې ښه وخت.